د ناتو سرمنشي ینس ستولتنبرګ په افغانستان کې د افغانانو په مالکیت او د افغانانو په مشرۍ د سولې د خبرو اترو غوښتونکی دی. سرمنشي د افغان جمهور رئیس محمد اشرف غنی لخوا د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ له قید او شرط پرته د سولې د خبرو اترو د وړاندیز هرکلی وکړ. په بروکسل کې د ناتو د غړو هیوادونو د بهرنۍ چارو د وزیرانو کانفرنس نن پیل شو او سبا پر افغانستان خبرې کیږي. خو سرمنشي زیاته کړه چې ناتو به د افغان ځواکونو روزنې، مشورې او د ملاتړ ماموریت ته دوام ورکړي. ناتو په همدې هدف او د سیاسي حل لارې په موخه د افغان ځواکونو روزنې، ملاتړ او مشورې ته دوام ورکوي څو طالبانو ته دا روښانه شي چې هیڅکله یې په جګړه نشي ګټلی. له همدې امله باید د سولې مذاکراتو ته راشي او له افغان حکومت سره د سولې په واقعي خبرو کې برخه واخلي. ستولتنبرګ وویل ناتو د روسیه او ایران په شان د سیمې له نورو هیوادونو هم توقع لري چې د افغانستان د سولې د پروسې ملاتړ وکړي. موږ په جدي ډول د سیاسي خبرو اترو له لارې او د افغانانو په مشري او مالکیت د سولې د خبرو اترو ملاتړ کوو. ناتو له همدې امله سرې کرښې نه ټاکي، دا د هغو کسانو کار دی چې خبرو میز ته کښېني. اخوا د پاکستان صدر اعظم عمران خان ته د ولسمشر ټرمپ د لیک تر لیږلو وروسته یو ځل بیا د پاکستان پر نقش بحثونه پیل شوي دي. موږ له ټولو مسؤولو هیوادونو تمه لرو چې د نړۍ په دې سیمه کې د سولې د بهیر او د جګړې د پای ته رسېدو ملاتړ وکړي. په افغانستان کې جګړه څلوېښتو کلونو ته نږدې کېږي. دا کافي ډېر وخت دی او اوس د ټولو مسؤلیت دی چې د ملګرو ملتونو لومړی وزیر مودي، جمهور رئیس غني او ټولو هغو لورو ملاتړ وکړي چې د سولې د راوستلو لپاره هڅه کوي. ماتس په پنټاګون کې د هند دفاع وزیر سره د لیدنې پر مهال وویل د افغانستان د سولې بهیر له ډیپلوماتیکې لارې تعقیبوي او متحده ایالات به د افغانانو د خوندیتوب او د جګړې د ختمولو لپاره خپلو ډیپلوماتیکو هڅو ته دوام ورکړي.